بسم الله الرحمن الرحيم واستغفر لهم الله طلب د بخنیو کده الله تعالی نه د دې لپاره ان الله بشک الله تعالی چې دی غفور بخون کې دی رحیم رحم کون کې دی لا تجعلوا مگر دوی تاسو دعاء الرسول بلنه د پیغمبر بینکم پخپل ما بین کی كدعاء بعضكم بعضا پشان د بلنه بعض استاسو بعض نور لراب قد پتاکیک سراب يعلم الله الذين ظاهر کړي دی الله تعالی خلق لراب يتسللون چې اړيږي منکم لتاسنا لبادن پس سرا پاړېدو سرا فليحذر الذين پس اديريږي خلق يخالفون چې مخالفت کوي عن امره د حکم د الله تعالی نه ان تصيبهم دا چې ورسېدي فتنه العذاب او یصيبهم دا چې ورسېدي عذاب علیم عذاب درناک په آخرت کې الا خبردار ان لله بشک د پاره د الله تعالی دی ما ټول سیدنا په سماوات چې په اسمانونو کې دی ول ارض او پزمکه کې قد پتاکیک سراب يعلم خبردار دی ما د آسن انتم علیه چی تاسو پاغي باندې که مخالفت ته او هغه متابعت ته الله تاسو د مخالفت او د تابعداري د دواړو کیفیتونو خبردار دی ښا و یوم فاورد باندې یرجعون چې واپس کول بشي دی الیه دی الله تعالی طرف ته فینبئهم پس خبر باور کړي تا بما د عملون عملو چا کون کیولی والله الله تعالی چې بكل شيء پر یو شی باندې علیم پوه خبردار دی نو څه چل بکی فیجازیکم من حيث اعمالکم څنګه چې تاسو اعمال دي کنه نو د هغه مناسب بدر ته الله تعالی جزا درکړي ښا خجی سوره فرقان مکی سورت ته او دا 77 آیتونه دي او شپږ پکې رکوګانې دي فرقان ورته په دې بنیاد باندې ویل کیږي چې په دې کې کلمه د فرقان ذکر کړي شوی دا نه د دقیق د وجه نه دا مکمل صورت موسوم ده په سوره فرقان باندې نازل شوی د رسل سوره یاسین نه امکه د سوره فاتر نه د ترتیب جمعي په اعتبار سره 15م سورت ته او د نزول په اعتبار سره 23م سورت ته نه په مکه سورت کې بیان د حقوق الله او د عقید آداب او تذکره وشوا نو په دې رکوع کې بیان د حقوق د پیغمبر او بیان د رسالت ذکر کیږي ښا دیم ربط دا دی چې په مکه صورت کې واقعه د افک ذکر شوا چې دا سبب د خفګانو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پاره نو په دې صورت کې څه کیږي ذکر د نزول د قران مجید کیږي چې دا سبب د فرحت او د خوشحالۍ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پاره خجی بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله شروع کوم په نوم د الله تعالی هغه الله چې نازل کړي د فرقان د څه د پاره د حق او د باطل په مابین کې فرق کوونکې الرحمن چې عام مهرباني کوونکې پر علیګل خپل پیغمبر چې فرقان ولا ور کړی دی الرحیم او خاص مهرباني کوونکې دی بچا بوضع برکته علی من امن چې برکت د قران ور کړی دی هغه چاته چې څوک په ایمان نړی ښا تبارک الذی برکت ورکون کې الله تعالی هغه ذات ته نزل الفرقان چې نازل کړی د فرقان لراب على عبده پخپل بنده باندې ليكون دا چې شي للعالمین د پر ټول مخلوقات نذیرا يرون کې الذي الله تعالی هغه ذات له دی الله تعالی د پر ملک السماوات بچات اسمانونو دی ول ارض او د زمکی ولم يتخذ ندني سل الله تعالی ولدن اولاد لراب ولم يكن له نشتر دی الله تعالی سلام شریک سوک مساوی فی الملکی په بادشاہت کی وخلق كل شيء پیدا کړی الله تعالی له یو چیز لراب فقدره مقرر کړی دی لرا تقدیرا پاندازی سراب واتخذون ولردی کافرون من دونی ما سوا د الله تعالی را آلیت النور معبودان د صد پارا للبرکتی د برکت پارا لا یخلقون شیئا ندی پیدا کون که یو کمزوری سید لراب وهم یخلقون و حال دار چې خپل پیدا کړی شوی دی
ولا یملکون د اختیار لري لانفسهم د پاره د برکت د نفسونو خپلو ضرا د ضرر د فکول ولا نفع د نفع رسولو ولا یملکون اختیار نه لري دی موتا د مرګ ولا حیاتا او نه د ژوند ولا نشورا او نه د دوباره ژوندي کېدو وقال الذين ويا خلق كفروا چې کافران شوي دي ان هذا ندی دا الا مگر افکن دروغ دی نفتراه چې جوړ کړی دی پیغمبر د ځان نه دا کافران وایي که نه وایي بحقانیت د قرآن باندې به اعتراض کو وایي دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام نعوذ بالله وایي دا قرآن د ځان نه جوړ کړی دی خجی واعانه مدد کړی په وینا د دې قرآن مجید باندې علیه په دې قرآن قوم آخرون نور هغه چا نور خلقو بلعام انصاری خوا فقد پتا کیک سره جا اورات لل کړو دی ظلمن په ظلم سرا ودورا په دروغ خبر سرا وقالوا وایدی اساطیر الاولین واقعات د مخکنو خلق دی نکتتبها چې لیکلي دی لرا فهیتم لا پس دالسته شی علی په باندې بکرتن په وخت سبا کې وسیله په وخت بیګا کې قل وتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام انزله الذين ذل کړه دا قران اغلات یعلم السر چې پوریږي په پټو خبرو باندې په سماوات په اسمانونو کې ولر دی پس مکه کې انه بشکد الله تعالی کان دی غفورا بخون کې رحیم رحم کون کې وقالوا ایدی دریم شبهه د کفارو دغه ما لهذا الرسول سشوی دی پیغمبر لرا یاکل الطعام چې خوري دی خوراک لرا ويمشي في الاسواق او ګرځیدل کې په بازار کې لولا انزل علیه ولولا انزل الیه وللنازل پیغمبر تعالی کو یو فرشتہ فیکون معه دا چې شي دی پیغمبر سره نذیر يرون کی او یلقى الیه یا چې ورکلی شي دی پیغمبر تکنز خزانه او تكون لو یا چې ویل د پاره جنت یو باغ یاکل منها چې خوراک کی دا غینا وقال الظالمون بل کویدا ظالمان تتبعون تاسو تابعدارین کوي الا مگر رجلا د یو داسې سړي مسحورا چې لیونتوب راغلی د پاغه باندې چې څه چل کوي وی د دقې لیونتوب د وجنه د هغه عقل وی کار پرې ښود دی نو علماء کرام ذکر کوي یو مسله خدا وکنه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام تعالی نبوت نو میلاو نو د مکی خلقو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د امانتداري او د صداقت او د عقلمندۍ د هغې تعریفونه به کول ښه خو چې کله نبوت میلاو شو نو سراسر چې کمدن هغه اکدم د هغې مکمل حالات بدل شو ښه تصور مکمل بدل شو نو بیا به سوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کله به ورته مجنون وینو کله به ورته ساحر وینو کله به ورته کاهن وینو کله به ورته کاذب وینو نعوذ بالله خجی انظر اگوراب کیف ضربو سرنگ بیانی دی لکستا پشان کی الامثال مثالنا فضلو پس گمرا شویر دی فلا استطيعون طاقت نلری دی سبیلا دلار د جنت تچسو کی چې هدایت ورته ملو شي چې جنت ته وګټي تبارک الذی برکت ورکون ک الله تعالی غذات ته ان شاء کچرتو غواړي جعل لکانو غرذبل به استاد پارا خیرا ورا من ذالک د کسی زونو چې کم سوی الذي قالوا چې کم دی وینا کوي نو مخکې رکوع کی بیان دو اجمالی طور سره د مسائل الثلاثه او شقه چې اثبات توحید دی او حقانیت ته قران دی او څه دی اثبات ته رسالت ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نو پدې کې مسکیږي بیان دو هغه مسائل الثلاثه کیږي خو څه کوي جواب ورکول کیږي بعد شبهات د دقیق کفار ته خجی تبارک الذی برکت ورکون که اللہ تعالی غذات تے انشاء کچرتو غواړي جالانو گردول بے ولکستا د پارا خیرا غراب من ذالکا د دق کسی زونو چکم دی وی جنات باغونا تجری چی بعید الب من تحت الانحار لاندی دونو دیدین نهرونا ویجعل لکا گردول بے استاد پارا قصورا محلا دیر مال بے در کرو بل کذبو بلکہ تکذیب کون کردی بساعتی د قیامتنا واتذنات انکڑ د منگاری مند پردا چاپ کذبا چی تکذیب کی بساعتی د قیامت سعیرا اور د دوزخ وَإِذَا رَأَتْهُمْ أَرْكَلَتِ أُوِنْ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ دَلَرِ مَكَانَ سَمِعُوا لَهَا نُ أَوْرِ بَدَيْدَ دِي جَهَنَّمْ دَ پارا تَغَيُّذًا أَغَسو
غړمبېدل وزفیرا او هغه آواز د دې جهنم و اذا القوا ورکله چې وغورځول شي دی منها د دینا من مکان ضيق دغې تنګ مکان نه مقرنین تړل شوي دعو بلې به دی هنالک په دغه مقام کې صبورا هلاکت لرا ځکه څه چل وی دی چې د خپل تکلیف په دې جهنم کې وویني که چې څومره درد او څومره تکلیف دی ته ورکول کېږي نو دی به د خپل ځان دپاره د مرګ سوال کوي بیا نو بیا بسی الله تعالی به ورته وایي لا تدعوا اليوم مبلئ تاسو نن ردي صبورا واحدا مرګ یو ځل ودعوا روبلئ تاسو صبورا کثیرا هلاکت دایمي لرا مرګ نشته ښه مرګ به پکې نه ځکه د مرګ هغه تصور به ختم شوی حجی قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اذالک ایا دخ سزا چدا خیر وردا ام جنت الخلد التي جنت تامیشو سیدو اغاب وعد المتقون چې وعده کول شي ای خلق سره چې ځان ساتون کی د شرک نه او د تکذیب نه کانت ولهم د دې لپاره جزاء بدلا او مسیر او ټکانه په آخرت کې لهم د دې لپاره فی اپدی جنت کې وی ما یشاؤون چې غوړي به دی چې سبد دی اشتها کیږي چې سبد دی پړک کې راځي نو خالدین ہمیشہ اوسیدون کی کان دے علی ربک پر افستا باندې وعدن یو وعده مسئولا پورا کړی شوی محکمه و یوما پاورد باندې یحشرهم چې جمع بکم دی لرا اما آسی عبدون چې بندگی بکول دی من دون الله ما سوا د الله تعالی نه فیقولو پس او الله تعالی دک خلق ته چې د چا د مجسمه جوړی کړی وي انتم آیا تاسو اضللتم گمراہ کړو عبادی بندگانو د مال را چې تاسو کړیو بوعدهم الشفاعه المنجیه من الغیر چې څه چل بکئی تاسو ور سره وعده کړی وي چې موږ بس تاسو شفاعت کوو د الله را مخلصو خجی اضللتم گمراہ کړو تاسو عبادی بندگان د ما هؤلاء چې دادی ام هم ضلوا یودی ام هم ضلوا السبیل یودی گمراہ کیدون کی د سیدی لارې نه قالوا نو وی ورتدی سبحانك پاکی د تعالی را من لا يستحق العبادة غیرک چستان علاوه بل څوک د عبادت مستحق نشته ما کان ينبغي لنا ندی مناسب زمونږ دپاره ان نتخذ دا چې عبادت وکړو من دونک ما سواستانه من اولیاء د بوتانو ولكن متعتهم لیکن تا نعمتونه ورکړي دوی ته و آباهم او پلارانو دوی ته حتی تر دې پورې نسو ذکر هیر کدی هغه منعم حقیقي لرا الله تا دوی مست کړیو کا الله تعالی تا دوی ماړه کړیو نو د دنیا د انسان نیچر دا دی کنه چې څومره یو انسان ور سره ښه کوي نو دومره دی چې کوم نه هغه انسان ته څه کوي هغه لکړه کوي ښه ٹھیک شو حالانکه پکار دادا چې یو انسان تاسو سره یو ځل خو کړل کنه نو مطلب دا دی کنه کده د وسرسی نو دی تاسو سره بیان خو کولې شي ٹھیک شو نو کوشش وکړه چې انسان در سره خو کړل نو هل جزاء الاحسان الا الاحسان بس چې یو انسان در سره نیکی وکړه نو تم ور سره نیکی وکړه تم کم از کم د دغه نیکی په بدله کې خو بدی مکو کنه نو ګوره نن اکثر معاشره کې چې کم دی کنه چې یو انسان بخه کوي نو دی بس کوي ور سره چې کم نه د هغې نیکی په بدله کې به دی ور سره د بدو کولو کوشش کوي هغه حاجی هغه عبدالرحمن بابا وی کنه وی داسې دوه یاران به چا لیدلي نه وي چې یو دوست ورته خیري او بل دعا کا نو مطلب دا دی کنه چې کوشش پکار دی چې یو انسان در سره خو کړل ته هم ور سره خو کا خجی وکانو دی قوم بورا قوم هلاکیدون کی فقد پتا کی سراب کذبوکم تکذیب کستاسو بما پاس باندې تقولون چې وینا کوي تاسو فما تستطيعون طاقت پن لري تاسو سر پنداړ اړولو د عذاب ولا نصر او د مدد ومن اوعاسو کی ظلم منکم چې ظلم وکړه تاسو نه پس سره بالشرک و انکار الرساله چې د نبوت انبیاء نه انکار کو شرک وکړه کنه نو چل بھئی نذقون ابسکو منگ دتا عذابا کبیر لوی عذاب وما ارسلنا منگ دلالی گل قبل کا مقصانا من المرسلین دا پیغمبرانونا الا مگر انہم بے شک دی لیاکلون الطعام خامخا خورن کیو سلرا خوراک لرا ویمشونا گردیدون کیو فی الاسواقی فبادارونو کی وجعلنا گردول دی منگا بعضکم باز استاسونا لبعض دا بعض نور دا پارا فتتنا دمائش
اتصبرون آیا صبر کوي تاسو وکان ربک دې رب ستا بصیرا لیدون کې هغه چا لرا اعمال د انسانانو لرا نو جزا به ورته ورکوي. نو علماء کرام ذکر کوي کنه د دې صورت په آخر کې دو مضامین ذکر شو. لومبه وما ارسلنا قبلک من المرسلین، نو اثبات رسالت ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا الله پیغمبر ته د الله پیغمبري ستانه مخکې مونږ انبیا را لېږلي دي. نو ورپسې د دې نه مخکې آیت ذکر شي قالوا سبحانک ما کان ينبغي لنا ان نتخذ من دونک من اولیاء، اثبات د توحید. نو خلاصه د سپارش ولا اله الا الله محمد رسول الله. خجی وقال الذين ويا خلق لا يرجون چ عقیدنا ساتي د باس بعد الموت لقانا د ملاقات زمونگا لولا انزل ولنا دیږي علینا د مون طرف ته الملائکه فرشتي. نو ربط رکوع د مخ کې رکوع سره دادي چې په مخ کې رکوع کې ذکر د منکرینو او بیان د دفع د شبهاتو په مضمون د رسالت باندې. نو پدې کې ذکر د دې منکرینو او د دفع د شبهاتو کیږي. خجی لولا انزل ولنا ذلی علینا د من طرف ته الملائکه فرشتي او نرى ربنا یا چې وینم خپل رب لرب لقد پتا کې سرا استكبروا تکبر کون کړي په انفسهم پر نفسونو خپلو کې وعتو سرکشي کون کړي یوتون کبیره په سرکشي لوی سراب یوما پاور دی يرون الملائکه چې ویني فرشتو لرب لا بشران نبوي سو خوش خبر یو بین فداورت للمجرمین د پاره د مجرمانو ويقولون واي بدي حجرا من کړه شوی د محجورا اغد چان من حجرا من بن کړه شوی دی محجورا په باندې کول سره د الله تعالی د رحمت نه. وقدمنا قص کړه د مونږه الاما ساملو چې عملونه کړی د مونږه من عمل دی او عملنا فجعلناه پس ګرځول د مونږ دی لرا هبا ان ګرد غبار منصورا متفرق خور شی په دی هوا کې. نو علماء کرام ذکر کوي وای د دغه کفارو چې کوم نه کوي کړی دي کنه نو بازی کارونه دای داسې کوي چې هغه د دې په نظر کې خوي لکه څه کوي اسپیټالونه جوړي روډونه جوړي خلق له پیسې ور کوي د خلق د علاج او د معالجې چې کم در د اغي څه کوي د اغي چې کم در حق خیال ساتي وګوریت ساتي د علاج او د معالجې په بنیاد په بانه باندې اغي چې کم سکي کنه د اغي نه بم ګورزان خبره وکړه. لکه مثال به دل درکم کنه مثال به دل درکم سوخ مخ کې چې کم دی تقریبا یو هفته لس ورځې مخ کې په امریکا کې چې کم دن هغه یو اپسټن فایل دی که کم دی اپسټن دی که کم یو جی دغه وکنه جی دغه کې چې کم دن هغه انکشافات شوي دي چې پاغي کې دا چې کم اغزان تا د هیومنایټي چې کم دن هغه لیبل او بلیم په ځان باندې لګول دي چې موږ د انسانیت خدمت کوو او چې د کم څه کوي زمونږ خلق چې کم دن د هغه یو نوم پیش کوي او بیا د کم د وجنه چې هغه د کم دن هغه زمونږ د ملک ته د پولیو په مت کې دا ډونیشن چې کوي کنه څوک ته بیل گیټس وته وای هغه هم ګوره په دغه کیسز کې مبتلا دی. هغه چې کم نابالغه ماشومانان چې کم دی کنه هغه سره بزیاتی او زنا به کېده کنه پاګی سیس کې دغه سړی هم مبتلا دی. په زرګونو خلق چې کم نه هغه داسې دي چې پاګی په دې سیس کې مبتلا دي. او دا چې هغه څه کوي د نابالغه ماشومانانو هغه دغه ارتکاب کوي دغه نه به موږ د خیر توقع ساتو دغه نه به موږ چې کم نه هغه مسلمان ته د پیری د رسول توقع ساتو. تکشوا نو ګوره لہذا لږ چې کم نه هغه سوچ پکار دی. کم دی جی خجی اصحاب الجنتی جنتیان یومئذ پداورت خیر مستقرا په بهتر ټکانه کې وي واحسن مقیلا په بهترین ځای د اوسېدو کې وي ويوم پاورت تشقق السماء چې وبچويږي د اسمان بالغمام پس پیری وریدي سراب ونزل الملائکه راذل بکړي چې فرشتي تنزیلا پرالیګلو سرا الملک بادشاہت یومئذ پداورت للحق للرحمن ثابت د پاره د رحمان ذات
وکان ایبا یومن داورد علی الکافرین پا کافرانو بندی عسیرا دیر سختا یوما پاورد بندی یغض الظالمو چی چکون بلگی ظالم علی یدی پخپل لاسونو بندی یقول وای بدی علیتنی افسوس تمال راب اتخذتو چنی ولی ما مع الرسولی سرد پیغمبرنا سبیلا لا ردتلو یا ویلت افسوس تمال راب لیتنی چن بیونی سلیلم لیتنی افسوس تے زما دا پارا یا ویلتا افسوس تے زما دا پارا پا دنیا کی لیتنی حلاکت تے زما دا پارا پا آخرت کی لم اتخذ چنونی سلما پولارن پلان کی لرا خلیلا پا دوستی سرا لقد پتاکیک سرا اضلنی گمرا کرو دمار رعان ذکر در قرآن نا بعد ازانی رسول دائنا چلا گلے ماتا وکان الشیطانو دا شیطان للانسانی دا پار دا انسانی کافر خضولا رسوا کون کے وقال الرسول اوید پیغمبر یا رب اے رب زمان ان قومی بشک دی قوم زما چی دی اتخذو نسل دی هذا القرآن دی قرآن لرا محجورا پریخو دی شوی وکذالکم دکرنگی جعلنا گردولی دی منگا لکل نبی اند پارداری و پیغمبر عدو دشمنان من المجرمین دا مجرماننا وکفا بربکا کافی در افسا حادین ہدایت کون کے ونسیرا او مددگار ستا دا پارا وقال الذين ويا خلق كفروا كافرون شويدي لولا نزل عليه ولنا نازلي پر پیغمبر باندې القران دا قران مجيد جمله واحده فيوزل باندې لکه څنګه په حضرت موسی عليه السلام باندې تورات په یوزل نازل شوی وکا کذالکم دکرنگی نازلو مغدیلرا لگ لگ لنثبتا دا چه محکم کو بی پدی سرافوا دا کازلستا ورتلناہو الولو مغدیلرا پتا باندے ترتیلا پا آرام سراپو لستو سراپا مزا مزا ولا یاتونکا راتلن لکیدیتا تپیو سوال سرا بمثلی پیو مسلی پیو شبهی سرا الا مگر جئنا کاراتل کو منتات بالحق پا حق جواب سرا واحسن تفسیرا و بہترین بیان دافعا الذین دا خلقتی یحشرونا چی جمکول بشری على وجوههم فمخلوق پلو سرا الى جهنم جهنم تا اولئک دک خلق شر بدتر دی مکانن جیت د مکاننا وضلوا گمراشوی سبیلا د سیدی لارنا ولقد پتاکیک سراتینا ورکلو منگا موسی الكتاب موسی علیہ السلام تا کتاب وجعلنا گردولی منگا معودی موسی علیہ السلام سراقا هورون دو هارونا چه هارون علیہ السلام وزیرا معاون چه سچلو فی امور النبوتی پا امور نبوت کمی سچل کرو حضرت هارون علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام معاونی گردو لے وخا خجی فقلنا پسوی منگا اذهبا لار چیتا سدوالا نربت رکو دا مخ کی رکو سردادے چی پا مخ کی رکو کی ذکر دو کتاب النبی اشو مطلب تینا قرآن او بیان دا دفع دا شبہات دا دی کفار اشو نو پا دی کی ذکر دو بعضی انبیاء او دا اغی دا کتابونو کی گی خواہ فقلنا پسوی منگا اذهبا لارشیتا سدوالا الى القوم الذین قم آیتا کذبو چی تکذیب کون کری بی آیاتنا پیتنو دمنگا فدمرناهم حلاک والمنگدیلارا تدمیرا پالا کول سراب علماء کرام ذکر کئی وی ددین مراد قارون دیکھا قارونو چې الله تعالی د مال ورکړو خو په خپل مال کې بګوره د کم نه حق د حد نسیوا د الله د دین خلاف په خپل مال استعمالو نو الله تعالی د قارون او د کمال ورسره په دې ځمکه کې ورغرق کړل وقوم نوح غرق من قوم نوح علیہ السلام لراب لما هر کله چې کذبوا الرسل تکذیب کدی د پیغمبرانو وغرقناهم غرق للمنگدی لرا وجعلناهم گردول منگدی لرا للناسی دا پار دا خلق آیت النشانی وعتدنا تیار کرو منگا للظالمین دا پار دا ظالمان وعذابنا لما عذاب درناک وعادن وعادیان وسمودا سمودیان واصحاب الرسی او اغکوی والا خلق وقرونا حلاک کردی منگا قوام بین ذالکا پما بین دی دوارو کی کثیرن دیر وکلنو دا تمام ضربنا بیان کردی منگا لعود دی دا پارا الامثال تمثیلات دسد پارا فی اقامت الحجت علیہم چی دا اللہ تعالی دا طرفنا دا وحدانیت اغا پیغام دیتا ملاو شنو وکلنو دا تمام تبرنا حلاک کردی منگا تدبیرا پالا کولو سراب بتکذیب انبیائهم چی دا خپلو پیغمبرانو تکذیب اوکا
ولقد پتاکیک سرا تورات تلکڑیو دی علی القریت ولقد پتاکیک سرا تورات تلکی دا اہل مکہ علی القریت اللتی پکلی غباندی امترت چی باران ورولشو مترسوی غبت باران دگٹو افلم یکونو این دی یرون حالدون کی دی لراب بلکانو بلکی دی لیرجونا چی امید نساتی نشورا دا دوبارت بندی کیدو چی سجل کی دا دی اڑو دا توقع کی نرازی چی گینی اللہ تعالی دی تبا کری دی نگوار منگم تبا کول شیخا وَإِذَا رَأَوْكَ كَلَچ اُمِنِ دی تالراب یتخذون کانو ننسی تالر اللہ خدوا مگر پٹوکو سرا احاذا الذی آیادا آکستبا صلی اللہ چرا لے گل دے اللہ تعالی رسولا پیغمبر انچان دا دکا دنزیدا لیضلنا دا چواڑی دے منگلرا عن آلیتنا دے عبادت دا معبودانو زمنگنا لولان صبرنا علیا کچارتا منکلک نوے پا عبادت تا دے باندے پخپل دین باندے وسوف یعلمونا ذرد چی دے تبا پتو لگی چی ما یفعلو بهم چی دے سربسکی گنو حینا پا وقت کی یرون العذابا چوہن دی عذاب لراب من اضل سبیلا چی سوکت گمراہ کینون کی دلار حقنا ارائیتا خبر را کما تمناسو کی اتخذا چی نسل دے الہہو معبود قبل ہوا قبل خواہشات افعنت تکونو آئیت علیہ پدبند وکیلا سو اغنی گہمان ام تحسبو یا گمان کے تو انا اکثرم چی بے شک اکثر دینا یسمعونا چی اوری دی کلام ستا و او یعقلونا یا پوئی پا خبر ستا انہم ندی دی اللہ مگر کل انعامی پشاندو سارودی بل ہم اضل سبیلا بلکہ دین ہم دیات گمراہ علماء کرام ذکر کئی اللہ تعالیٰ دے کافر مثال ذکر کئی وی دے مثال پشاند سارو دے نو سارویم جی کم دے کنا اغا مخپل نپا و نقصان پی جنی گوری خوا اغا مخپل دان دا تکلیف نبچکول غواری خدا کافر جی کم دے کنا دا تخپت دا چی دا کبت پرستی دا کفر دا زما دا پرس سراسر نقصان دے دا اغین باوجودم دی طرف تروان دے علم ترا یا نگوری تو الى ربک قدرت در اقبلتا کیف مد الظل سرنگی اللہ تعالی راکا گی دا سور لراب نو ربط تو رکو دا مخ کی رکو سردا دے چی پا مخ کی رکو کی ذکر دا منکرین دا توحید او دا رسالت او دا معاد اشو نو پدی کی بیان دا بعضید دلائل دا وحدانیت تباری تعالی ذکر کی گی لإقامت الحجت علی المنکرین چی پدی منکرانو باندی دا اللہ تعالیٰ دا طرف نا اغا حجت قاطعہ را شیخا علم ترا نگوری تا دلیل عقلی دا پارد اثبات توحید الى ربکا قدرت در اخپلتا کیف مد الظل سرنگ راکا گی اللہ تعالیٰ سور لراب ولو شاء کچرتو غاری لجعلو خامخا گردول بیودی لرا ساکنا ولالو ثم جعلنا الشمسا بیا گردول دے مونگدان ورالی پدی بندی دلیلن یو نشانی جس چل کی گی دا سورے اگدیدل او لنڈیدل یو سمت تا اگدیدل بیا اگی طرف نرا غنڈیدل پبل سمت پاندی اگدیدل اللہ تعالیوی دلیل پارمو دانور یو ذریعہ جوڑا کردی دا خواہ ثم قبضناہو بیاراکا گمونگ دیل رئی لینا قلدان تا قبض یسیرا پراخ کلو آسانو سراب وهو الذي اللہ تعالی غدات تے جعل لکم اللیلہ چے گردولی دستاسو دا پارش پا لباسا پٹاون کی چے سنگا انسان پا دی لباس کی پٹوی کنا ندق قصیدہ تمام کائنات تا دی ستور شپی دی شپی پا تیارے پا لپیٹ کرا غلی وی خواہ والنوم او خوب صباتا سبب دراحت وجعل النهار گردولی دا رزل را نشورا اغا ورز دسو اغا وقت دو لا بیداری دو وهو الذي اللہ آغادات تے ارسل الریاحا چرالی گیا واغان بشرن خوش خبری ورکون کی بین دے رحمتی مقید باران ناب وانزلنا نازلو منگا من السماء دجانب الاسماننا مان طہورا اغا اوب پاکی ولنحیا دا چجوندیکو منگا بی پدی سرا بلدتا میتا اغا وچ خار لرا نسقیہو بورکو منگا پدی سرا مما دا سنا خلقنا چی پیدا کری منگا انعاما چار پایان واناتی کثیرہ دیر مخلوقات تا ولقد پتاکی سراب صرفناہو جاری کردی منگ دی لرا بینہم پما بین دی کلی ذکرو دا چی دی نصیت حاصل کی فابا اکثر الناسی پس انکار دی اکثر دا خلقنا اللہ کفورا مگر پنا شکری کی ولو شینا کچرت اختل منگا لبعثنا نخام خارا لے گلے با منگا فی کل قریت پہر یو کلی کی نذیرن یو یرون کے
فلا تطع الكافرین پس تابعداری مکوله کافرانو وجاهدهم جهاد کدی سرا به پدی قرآن مجید سرا جهادا کبیرا پلوی جهاد سرا. الله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې د دې کفارو د خبرو خیال مساته د الله تعالی د طرف نه کم قرآن چې تا ته درکول شي کنه نو څه چلو کا په دغه کې دلایل سره د الله وحدانیت او د الله تعالی دین او شریعت د دنیا خلق تواضح کا. ٹھیک شو جی. نو علماء کرام ذکر کوي کنه وای ترنن پوری د دنیا څومره دی باطل خلق چې څومره اعتراضات را وړي دي کنه د هغې تمام حل په قرآن کې موجود دی. ٹھیک شو جی. ځکه الله تعالی سوی ولا یاتونک بمثل الا قد جئناک بالحق چې کوم اعتراض دی پتا باندې کوي د هغې جواب موږ مخکې تا ته په قرآن کې ذکر کړی دی. ٹھیک شو جی. کم دی جی. وهو الذي الله تعالی ذات مرج البحرین چې جاری کړي دو دریابونه هذا عذب فرات هذا دا دریاب چې عذب فرات چې خوږی دي اوبه د دې ډېرې وهذا دا چې ملح تریخ وجاج سخت وجعل بینهما ګرځولی دی الله تعالی د دې دواړو په مابین کې برزخا یو پرده وحجرا محجورا او یو مانع منع کړی شوی چې دا یو اوبه چې کوم نه هغه د بل سره نه یو ځای کوي. نو بعضې علما کرام ذکر کوي وایي دا دریای دجله او دریای فرات دی. د دریای دجله او د دریای فرات چې کوم دی که نه وایي دا دوه دریابونه دي چې د یو اوبه خوږې دي او د بل اوبه مالګینې دي. مالګینې دي. نو ګورې دقه دریای دجله او دقه دریای فرات چې کوم دی که نه د دې تذکره ګورې په احادیثو کې هم راغلی ده او احادیثو کې راځي چې دا هغه څه دي یو دریای جیحون دی چې دا په دې ترکو کې دی یو دریای دجله ده او بل دریای فرات دی. د دقې درې واړو تذکره چې کومه راغلې ده که نه په احادیثو کې د دې ذکر موجود دی. دا دریای جیحون چې کوم دی دا وایي جنتي دغه دي. ښه جي. نهرونه دي جنتي دریابونه دي. د دې اوبه وایي چې کوم دی که نه او د جنت نه جاري دي. وهو الذي الله تعالی هغه ذات دی خلقه چې پیدا کړی دی من الماء د اوبو نه بشرا انسان فجعله پس ګرځولې د دپاره نسبا نسب وسحرا او فرعا وکان ربک د رب ستا قدیره قدرت لرونکې ویعبدون بندگی کوي دی من دون الله ما سوا د الله تعالی نه ما د هغه بوتانو لا ينفعهم چې نه په نشي رسولی دی ته ولا يضرهم نه ضرر د په کولی شي د دی نه وکان الکافرو دی دا کافر علی ربي په مقابله د خپل کې ظهیره سره معاون د شیطان. وما ارسلناک موږ نه درالېږلې وما ارسلناک موږ نه درالېږلې تعالی الا مگر مبشرا خوشخبري ورکوونکې ونذیرا او يرونکې. قل ورته ووایه نبي علیه الصلاة والسلام ما اسألکم نه غواړم تاسو نه علي په دې تبلیغ باندې من اجر څه مزدوري الا مگر منا څوک شا چې غواړي یتخذا دا چې ونیسي دی الی ربي خپل رب طرف ته سبیلا لاره د رسېدو وتوکل بروسه کوته علی الحي الذي په هغه ژوندي ذات باندې لا یموتو چې مرګ نه راځي په هغه باندې وسبح او تسبیح بیانوا بحمده سره د تعریف د الله تعالی نه وکفا به کافی د الله تعالی بذنوب عباده په ګناهونو د خپلو بندګانو باندې خبیره خبردار ذات الذي الله غذات خلق السماوات چې پیدا کړی دي اسمانونه والارض او ځمکې وما بینهما چې په مابین د دې دواړو کې دي په ستة ایام په شپږو ورځو کې ثم استوى بیا استوا وکړه علی العرش په عرش باندې الرحمن دا رحمان ذات پس التپوس وکړه طبیعي په دې سره خبیره هغه څه دی عالم بصلاته چې کوم سړي ته هغې په باره کې علم وینو. واذا قیل هر کله چې وویل چې لمدې ته اسجدو تاسو سجده وکئ للرحمن دپاره د رحمان ذات قالو نو وایي دی وما الرحمن څوک ته رحمان انسجدو وایه سجده وکړو مونږه لما هغه چا ته تأمرونه چې ته حکم کې مونږ ته وزادهم او زیاتی دی لره نفوره په نفرت کې نو څه چل به کو د اسلام نه او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د تابعدارۍ نه به دی نور لرې کېدل.
تبارک الذی برکت ورکون کہ اللہ تعالی اغذات تے جعلا چے گردوری دی پی السماء پاسمان کی بروجن بروجنا. نو بروج بعضی مفسرین ذکر کئی چی دا ستوری دی، بعضی مفسرین ذکر کئی چی دا پرشتو اغا مرچی دی، او بعضی مفسرین ذکر کئی چی دا دین مراد سدے دا سپوگمے او دنور دا چے کم مقامات تی کنا نوی اغا تینا مراد دی خواہ. نو ربط رکو د مخ رکو سره ښکاره دی چې په مخ رکو کې اثبات د توحید او د رسالت، نو پدې کې دلایل د توحید ذکر کیږي. ښا خجی وجعلا گردول پیا پدې کې سراجن یو دیوا وقمر منیرا سپوږمۍ روښانه. وهو الذي الله تعالی غذات ته جعل الليل چې گردول د شپه او النهار ورځ خلفتن نائبان دیوبل لمن د پار دا چاپ ارادا چه اراده لري ایر ذکر دا چه نصیت قبول کی او اراده شکور آیا اراده لري د شکر گزاری د نعمت اللہ تعالی. و عباد الرحمن الذین بندگان در رحمان اغذات یمشون چتل کی الارض پزمک وندی حونن پاجزی سراب. و اذا خاطبهم الجاهلون ارکل چه خبریو کی دی سراب اغا نواقف خلق بما یکرهونه پا اغی خبرو سره چه پدی قینه لگی کنا نو قالو نو ایدی سلاما سلام سکی کچرتا یو سڑے دی کمدن حق دی تسپور استغا بد خبر او کی کنا نا دی اغا تا واپس دا اغی جواب چه کمدن پا اغا سی دا کنزلو پا شکل کی نور کئی بلکہ سبا کئی دی کمدن حق کچرتا خبر کولی ٹکتا که خبر نشی کولی نو بس دیتی خاموش پاتی شی. نو چه خاموش پاتی شی کنا نو اللہ تعالی دا طرفنا یو پرشتہ اللہ مقرر کی چه اگا پرشتہ دا دی انسان دا طرفنا دا قبل انسان تا جواب ورکی. علماء ذکر کئی کنا یو ذلی پیغمبر علیہ السلام دا سی بحر روتے انو نو حضرت ابو بکر صدیق چکم دے یو یہودی دے چه ابو بکر صدیق تا چکم دن حق لگیا دے بدر دی ورتوئی. ابو بکر صدیق خاموش رے د دوارو جہان مبارک سردار ابو بکر تگوری او مسکے کی خان دینو نو چه کلا د دی یهودی دا خبر د حد د زیات شوی کنا ابو بکر صدیق متا یو دو خبری وکړي. نو چې ابو بکر صدیق متا دا دو خبری وکړي د الله پیغمبر خفشو او د دغه مجلس روان شو. ابو بکر صدیق پوئی شو چې زما په دې حرکت باندې د الله پیغمبر خفه شو. نو راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخې ته کېناستو وی اے د الله پیغمبره وی سو وی ترکوي پوری چې دا یهودي لګیاو وی ما ورته غږ نه کو نو تاسو ولاړ وی خندلم خو چې کله ما جواب ورکړ نو بیا تاسو رالی خفه شوئ. رسول الله مبارک وتوی یا ابا بکر وی چې کله ته خاموش وی کنا وی الله یو فرشتہ مقرر کړی وا وی هغه فرشتي ستاسو طرف نه د يهودي ته جواب ورکو کا او چې کله وی تل لګیا شوی کنا وی هغه فرشتہ لاړه نو چې کوم ځای کې د الله د رحمت فرشتي نه کنا وی الته کې د الله پیغمبر هم نه ساریږي ښا ٹھیک شو. نو علماء کرام ذکر کوي وای چې ته خاموش پاتې شوي د الله د طرف نه فرشته چې کوم نه هغه مقرري هغه به جواب ورکوي. همغه تاسو سو یاره که جواب به ور نکونو خلق پوي چې داله دی خلق پوي چې جواب نشي ورکولې ډیر باندې بیا خوند خري د سترګ سره کیږي. ٹھیک شو. حالانکه الله او د الله پیغمبر مونږ ته ویلي دي کنه چې تاسو بس کوئی تاسو غږ مکوئ بس الله چې کوم دی کنه د الله جواب د الله غزار د الله سپیړه چې کم در هغه داسې کنا چې د هغې आवाज دی او د هغې درد انسان ټول عمر محسوسوي. بیا ګورئ ښه زمونږ ستاسو به څه غزاري مونږ تاسو به څه خبره وکړو زمونږ ستاسو به څه زوري هغه الله چې څه کوي کنه د الله زور او د الله غزار او د الله سپیړه زوام کنه وایم د یو انسان چې هغه څه کوي هغه ضروري هغه بدل اخلي کنه داغه نه دومره مه یریږئ بلکې څه دی د یو انسان د صبر نه ویریږئ چې کله هغه صبر وکړه کنه د هغه تپوس په الله کوي بیا او چې الله یې تپوس کوي کنه نو ګوره یاد ساتئ هغه د الله د تپوس په مخ کې د دنیا بادشاهانو میس نه دي. ګورئ پوهیږئ تاسو نو د یو انسان د صبر نه ویریږئ. ګورئ د یو انسان د غصې د هغه د زور د هغه د خبرو د انسان به څه زوري
انسان بسی او سبه زور او سبه طاقتی گوریت ساتی د انسان اسم نشتا او د الله زور گوره اگه گوره دیر سخته اللہ دی مونگا د خپل زور نو ساتی خجی کم دی جی والذین خلق یبیتون چشپتی ریدی لربیم دپار در اخپل سجدن پا سجدکی وقیامن و پا قیام کی والذین خلق یقولون چوائدی ربنا اے رب دمونگا اسرف وعلوانا دمونگن عذاب جہنم عذاب دا جہنم ان عذابها بیشک عذاب دا دی جہنم چدے کان دے غراما حلاک ان کے انہا بیشک دا جہنم چدے سال دیر بد مستقرن دائی دا ٹکانی و مقاما دائی دا ورتلو والذین خلق اذا انفقوا ورکل چه خرچ کی دی لم یسرفوا اسراف نکی دی ولم یقتروا او بخل نکی وکان نسی دی بین ذالکا پما بین دی دوارو کی قواما معتدل لار سکی فضل خرچیم نکی حقور بخلم نکی اعتدال نکار اخلی اعتدال نکار اخلی زیادے نکی والذین خلق لا يدعونا چه عبادت لا يدعونا چه نبلی دیما اللہ تعالی سر الہن آخر بالمعبود ولا يقتلون النفس التي نقتل نفس اغلر حرم اللہ چه حرام کردی دی اللہ تعالی قتل ولد الا بالحق مگر پا حق سراب ولا يذنونا زنان کی ومن يفعل ذلك اغچا چه کداکار یلقانو داخلی گی بدے اثاما اغچاتا وادی دا پا جہنم کی خواہ علماء کرام ذکر کی دا سی وادی دا کنا وی جہنم چی کم دے کنا وی دا دخ کی وادینا روزانہ اویا زلا پنا غوار چی اللہ دا دخ کی وادینا میں اساتا خواہ ہوئی گئی تاسو یضاعف له العذاب دو چند ورکلی شدیت عذاب یوم القیامت دا قیامت پرد ویخلدو وقفتی ریدے فی پدی کی محانا پزلت سراب اللہ مگر منا سوکتابا چی توبے و باسل و آمنا ایمان راڑو وعمل صالحا و نیک عمل وعمل عمل کاملا صالحا نیک عمل فاولائکا فدخ کا خلق چی دی یبدل اللہ نوابڑی اللہ تعالی سیئات برایان دی حسنات پنیکو کی وکان اللہ دید اللہ تعالی غفورا بخون کے رحیمہ مہربان ذات ومن تاب واچا چی توبو باسل وعمل صالحا وعمل کنیک نفعنہو پس بے شک دے چی دے یتوبو راجی کی گی الاللہ اللہ تعالی طرف تمتابا پراجی کی دو سراب والذین خلق لا یشهدون الزور چر گوین کید دروغو و اذا مروا ورکل چی تیری گی دی باللغوی پہ اہل لغو سرا نمرو تیری گی دی کرامن پہ معزز طریقی سرا چی کم بیہودہ خلق تے کنا نغی کچر تلگیائی خلق سوئی و اس پہ چی غب کئی کنا نو تو واپس پی پسی غب مگو تجی کم در حقتنا خب آرام سارا تیر شاقا نو مطلب دا دے کنا چی کم دا اہل لغو خلق تے دے مثال دا سپو دے نو دا سپو پا غپاری پسی خلق پلا خلنگنڈا کئی خواہ تجی کم در حقتت نزان محفوظ او ساتا تجی خب اتمینان سارا مکی دکا اب خلق سوئی وی کتے بونگتے رہیں گے اور قافلے چلتے رہیں گے تب جی کم او پا دنیا کی کچاتا مخ کی تل غواری کنا نو دا دخ کی خلقو جے کم دن حق دا دی قبرنا دا خپل غوگونا کانکا بس پروام ساتا پروام ساتا ذکر سدے چی تالا اللہ تعالی کم تکلیف ندے لکلے نو کدا طول دنیا در ترا یوزائی شی کنا نو نیشی در کولے او چی تالا اللہ تعالی یو خیر لکلے دے کنا کدا طول دنیا در ترا یوزائی شی نو تانے اغسطے نشی خوا ٹھیک شو جی خجی والذین خلق اذا ذکروا ورترکل چی نسیت کولشیتا بیایات ربیم پیتون در اقبل سراب لم یقرون نغردی دی علیا پدی بندی سمن کانو عمیان نوڑاندو والذین خلق یقولون چوائی دی ربنا اے رب دمونگا حب لنا راکی منگتا من ازواجنا دی بیبیانو دمونگنا و ذریاتنا دا اولادونو دمونگنا قررت اعیننی اخوال دسترگو وجعلنا اگرد ومنگ لرا للمتقین دا پار دا متقیانو امامن پیشواہان نو سوال چی کئی کنا اللہ زمانگ بیبیانی زمانگ اولاد چی کم دن اغا نیک کنو دکا نیک بیبی او نیک اولاد دا گوری پا دنیا کی دا طولنا لوی نعمت تے خواہ دکا چی بدعمل بیبی او بدعمل اولاد چی کم دے کنا دا پا دنیا کی دا طولنا لوی درد سر دے خواہ دکا دیر دا سی خلق تی چی اغا خپل بے دیر پا دا شرافت او دیر دا عزت او دیر کل وقت پہ تیر کڑی خواہ خو اولاد کی چرتا دا سی اورا پیدا شی کنا چی اغا سر دا طول کورنی اغا خو چی کم دن اغا ور سر ختم شی
بالکل چې کم هغه بیا ماینس ته راځي خلق بیا په څوک په هغې کورنۍ ټرسټ نه کوي څوک چې کم هغه د شرافت په نقطه نګاه سره ورته ګوري نه خلق چې کم هغه د هغې د مشرانو هغه ښه ایر کړي نو ځکه دا دنیا چې کم دی که نه دنیا د خلقو ته د نیګیټیو انګل نه ډېر په اسانه ګوري ستا پازیټیو ستا خواله چې کم هغه به خلقو ته دومره نه ښکاري خو ستا خامي نه ده ستا خامي چې کم هغه به خلق ډېر زر جج کوي ٹھیک شو جی اولئک دغه خلق یجزون بدل ورکول چې دی تعالی عرفت بالا خانی بما په سبب داغي سراب صبرو چې صبر کوونکی دی ويلقون ملاقات پکې دی فیا پدې کې تحیتا فتحی سرا وسلاما او په سلامتی سراب خالدین فیا مشبوسی پدې جنت کې حسنت مستقرا بهترین زید قراری دی او مقام زید اوسیدو دی قل وتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما يعبأ بكم سشي من کړه پتا سرا ربي د عذاب ضرب زماب لولا دعاؤكم کچرتنو اغبل نستاسو فقد پتا کی سرا کذبتم تکذیب کوي تاسو را پیغمبرانو فسوف يكونوا فسوف فذرت يكونوا شبا لذا ما لازميدون کی عذاب پتا سرا بسم اللہ الرحمن الرحیم سورت شعراء مکی سورت تے وجہ تسمیه بالکل ظاهر دا چې پدې کې کلمه د شعراء ذکر کړی شوی دا د سورت نازل شوی رسول سورت واقعي او مخکې سورت نمل د ترتیب جمعي په اعتبار سره شپږ دیرشتم او د نزول په اعتبار سره دا 47 نمبر سورت ته شپږ دیرشتم نه شپږشتم حجی ربط صورت تمق کی صورت سردا دے کنا چې په مخ کی صورت کې د عباد الرحمن تذکرہ وشوا نو په دې صورت کې بیان د مکذبین چې دا مقابل د عباد الرحمن دی ٹھیک شو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ شروع کوم پنوم د الله تعالی هغه الله چې ورکړی د خپل پیغمبر ته قوت ته نبوت شاعر ته قوت ته شعر ورکړی دی الرحمانی چې عام مهربانی کوونکی دی چې څه چلی کړی دی عام مهربانی کوونکی دی بانزال افاظة النور چې خلقو ته هغه نور د قرآن نازل کړی دی الرحیم او خاص مهربانی کوونکی دی په هغه چا باندې چې چا تابعداري وکړه د آیتونو د الله تعالی طاسین میم اللہ تعالیٰ پوئی پماند دی حروف باندې حروف مقطعات تیخا خو بعضی مفسرین معنی تاویلی ذکر کئی چیسے دے طا پماند طامسات الجہل ختمون کے دو جہالت تے او سین پماند ساطعت الماحیات للظلمات چیسے دے ختمون کے جے کمدر حق د تیارو دینو یا او میم چې کمدر حقا پماند مزیلت للشبهات ختمون کے د اعتراضات د کفارو دیکھا تلک آیات الكتاب المبین دا تلک دا آیات الكتاب المبین آیتون دا کتاب واضح دی لعلکا شاید چی دا باقعن سی تکلیف ورکون کے حلاکون کے نفس کا خپل نفس لرا اللہ یکونو دا چی ندی مومنین ایمان نوڑن کی ان نشاک چرتا غوار منگا ننزل علیہم نازل بکو پدی باندی من السمائی دا جانب الاسمان آیتن یو نشانی نفضلت ابگردی عناقم سرون دی لہا دی دا پارا خاضین تابداری کون کی وما یاتیہم نرادی دی سخا من ذکر یو نسیت من الرحمن دا جانب دا اللہ تعالی محدث نوے الا مگر کانو ویدی عنہ لدینا موردین مخڑون کی نفقد پتا کی سراب کذبو تکذیب کون کی دی پس یاتیہم پفزرد چرا بشری سخاب انباؤ خبرنا ما دعا سزاگانو کانو چیو دی پدی سر استازون چٹو کی بے کولے اولم یرو آینو گوری دی الالارض دیزمکتا کمم بتنا سمر درغن کردی منگا فیا پدی کی من کل ذوج کریم دہر یو نوعی دا گیاگانو خستونا ان فی ذالکا بشک پدی مذکور کلایت النشانی دی وما کان اکثرهم نو اکثر دین مومن ایمان نوڑن کی وَإِنَّ رَبَّكَ بِشَكَ رَفْتَاسُ لَهُ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ خامخ غالب و رحم کون کے دے وَإِذْ نَادَا أَرْكَلَتْ يَعْوَادُكَ رَبُّكَ رَبْسَابِ موسیٰ علیہ السلام تا ان اتل قوم الظالمین دا چراتلو کتا قوم ظالمانو تا پس سرا
پر رسالت او په نبوت سره. نو ربط رکوع د مخکې رکوع سره دا دی چې په مخکې رکوع کې تکذیب د مکذبینو اجمالا ذکر شو، نو په دې کې تکذیب د مکذبینو تفصیلا ذکر کیږي په ذکر د واقع د حضرت موسی علیه السلام سره. قوم فرعون چې قوم د فرعون دی، الا یتقون یدینی یریږي د عذاب د الله تعالی نه. قال نو فرمایل دی موسی علیہ السلام رب اے رب زما انی بشکل چم اخاف یریږم یکذبونی دا چې دی به تکذیب کی زما ویضیق صدری او تنگ د سینه زما ولا ينطلقوا جاری نه د لسانی غجب زما. فارسل پس اولیگا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام الی هارون، هارون علیہ الصلوۃ والسلام نسوکا لیکون معینا چې زما د پاره معاون شي او منصب د نبوت ورته ملو شي. ولهم د دې د پاره علی زما په دې باندې ذنب یو څه دی، یو خطا ده چې قصاص ته فاخافو پس یریږم دو ان یقتلونی دا چې دی به قتل کی مال را ځکه څه دی یو قبطي مې ته نه چې کوم نن هغه باجه کړی دی ځکه څه دی هغه قبطي حضرت موسی علیه السلام چې ولا یو څوک ورکه کنه نو بس اگر خبر بل شان شوخا. قال نو فرمایل ورته الله تعالی کلا ارګل دا سندا نو فذهب لار چیتا سودواړه بی آیاتنا په معجزات زمون سره ان بشکم چماکم تاسو سره یو مستمعون اوریدون کی استاد خبر لراب پاتیان را لدادواړه فرعون تا فقولا ويل دي دواړو ان بشکم چیو رسول رب العالمین اگر علی اگر پیغمبران د چایو دا رب العالمین د طرف نه یو ان ارسل دا چې اولیګه معنا موږ سره بني اسرائیل لره شام ته. قال نو ویل ورته دی فرعون الم نربک ان دې تیر کړي تا فینا په مونږ کې ولیدن ور کوټواله ولبستا درنګ دې تیر کړي فینا په مونږ کې من عمرک د عمر ستانه سنینا کلونه د شمیري چې سو 10 کال وکا د حضرت موسی علیہ السلام عمر چې کله 10 کال وکنه نو د مصر نه مدین ته تلو نو دا 10 کال د عمر چې وکنه نو دا د فرعون په دې محل کې او د دې بادشاہي په دې نعمتونو په دې آسایشاتو کې تیر کړو کم دی وفعلتا کړه ہوتا فعلتا کلتی کارغا فعلتا چې کړه ہوتا وانتا وی تامن الکافرین دشانا د ناشکری کون کو نا په تربیت په نعمت ته تربیت باندې زکه وی تعالی موږ تربیت کو اتر اولګی دي زما د کورنۍ سړې دی وجو خجی. قال ان فرمایل ورته موسی علیہ السلام فعلتها کړو ما دا کار قبل النبوة خطأ د نبوت ته ملاوي دون مخکې دا کار معنا خطأ شوو. اذن فاوق وانا ومذ من الضالين د چانا د محبت کوونکو نه د خپل قوم سره کا ټیک شو جی من الضال ذکر ما درته مخکې د دې ضال معنا کړی و چې څه دی چې دا هر ځای کې ګوره د ضال معنا ګمراه نه ښه بلکې د بعضی مقاماتو کې د دې ضال معنا محبا محبت کون کی حضرت موسی علیہ السلام متصوی وانا ومذ من الضالین د محبت کون کو د خپل قوم سره ففررت پس لاړم زمینکم لتاسرا لما خفتکم مرکل چې او یریدم دسانا ان تقتلونی د چې تاسو ما قتل کی فوهب لی پس را کما تربی رب زما حکم النبوت وجعلنی وی ګرځو مال من المرسلین د پیغمبران درالی گل شو تاسو ته وتلک دا نعمت یو نعمت تمنها چې تزباد دی لرالی په ما باندې ان عبدت دا چې غلامان جوړ کړي تا بني اسرائیل لرا. قال فرعون وما رب العالمین سوک رب العالمین. قال نو فرمایل ورته موسی علیہ السلام رب السماوات رب د اسمانونو دی ولار دی د زمکی وما بینهما چې په مابین د دې دواړو کې دی ان کنتم کچارتی تاسو موقنین یقین کون کی. قال نو ویل دی فرعون لمن اغچات حولو چې چارتا پیر ددن ولا تستمعون تاسو ناوري چې سوي چې انه يجعل خلق القديم حادثا چې دې مخلوق تسوي حادث وي ځکه دی وی چې دا مخلوق په پنا کیږي نو. قال نو فرمایل ورته موسی علیہ السلام ربکم رب تاسو و رب آبائکم الاولین رب د مشران تاسو چې کوم مخکې تیر شوي دي نو څه چلیو کو انتقال د دلیل او په حدوث عالم سره چې دا عالم حادث ته ځکه تاسو پلاران څه شو تاسو مشران ته نه لړل نو دک کسبا
تاسو انتظی قالن اویل دی فرعون ان رسولکم الذی بیشکا اغا پیغمبر ستاسو اغا ارسل الیکم چرا لے گل شویر تاسو تا لمجنون خام خاسده دا مجنون دینو قالن او فرمایل ورته موسی علیہ الصلوۃ والسلام رب المشرقی رب د مشرق والمغربی د مغرب دی وما بینهما چې پما بین د دې دواړو کې دی ان کنتم کچرتی تاسو تعقلون عقل لرون کی قالن ویل دی فرعون لئن اتخذتا کچرتونی ستا الہا معبود غیری ما سوا زمانا لا جعلنکا خام خوب گردم تالر من المسجونین فقید کدا چولے شونا قالن فرمائل ورتدی موسیٰ علیہ السلام اولو جیتو کاگا اگر کچر تمارا تلکڑوی تاتا بشیئن مبین فموجدات اخکار سرا قالن ویل دی فرعون فاترات تلو کتبی پدی سر ان کنتا کچر تیت من الصادقین در اختننا نفالقا عصاو پسوی غض والامساخ پلاب فإذا هي پس ناگهان ودا ثعبان مبین اولوی اجدهاب ونضع يده راوی السلاس پل فإذا هي پس ناگهان ودا بیضا تکسبن للناظرین دا پاردکتن کو پڑکی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ اسخار قالن ویل دی فرعون للملئی سردارانو تا حولو چی چار چاپیر ددنو ان هذا بشکدا چی دی لساحر علیم خامخ یو دیر ماہر جادوگر دی یریدو اراده لدی یخرجکم دا چوبا سی تاسو لراب من ارضکم دزمکی دز مصر ستاسونا بسحرهی پسبب دا جادو خپل سراب چی سو کی ویقبض علیه او ساسو پدید آبادی بند دی قبضو کی خواب فماذا تأمرونا پسش مشورہ را کوئی ماتا قالوا نویل ورتدی ارجح محلت ورکا واخاہ رور ددتا وبعث الیگا فی المدائنی پدی خارنو کی حاشرین جمع کون کی اغا جادوگرانو لرا نو علماء کرام ذکر کئی کنا وی پدی فرعون باندی دا موسیٰ علیہ السلام دا دی معجزی دا وجنا دمرا یر راغلی وکنا چی دا خپل قوم دی خلق و تیوی فماذا تأمرون تاسو ما تاسو حکم کوئی تاسو سمشورہ دا دی متعلق خواہ ٹھیک شو اگر خپل مقام تے نہیر کو کم دیجی یاتو کا چراتلو کی تاتاب بکل سحار علیم پارے او جادوگر پوئی سرا نفجمع السحرتو پس جمع کریشل دا جادوگران لمیقاتیو من معلوم دا پاردنیٹی غورد مقرر کرشوی وقیل اویل شل الناس خلق تاب فی الطریق والاسواقی پلارا و پا بازار کے بے خلق تسوی حل انتم ایتا سمجتمعون جمع کیدن کی لعلنا شاید چمنگاب نتبع السحرتا تابداری کد جادوگرانو ان کانو دا چشری هم الغالبین غلبه مندل کی وی سو کئی وی رازی وی دا خپلو جادوگرانو دا اغیب لا طلب جوڑ چیقا زکا پا میدان کی ندے پا میدان کی چی کم دے کنا دا کلاڑی چی سکئی کنا دا تماشائی پا کی گوارا دیر غٹ رولی کا دے چی تانی غگئی او دے چی آواز کئی کنا دا کلاڑی حوصلہ مضبوطی کی نو دیر او پا اغا مقابل بندی پریشر رازی کا ٹھیک شو نو دای سوی وی رازی وی پا گنش بار کی چی زمونگا دا دی جادوگرانم لا مضبوطی او حضرت موسیٰ علیہ السلام بندی اغا روب او یر راشی فلما پسر کلچے جا السحرتو رالل دا جادوگران قالوا نؤوی لیل فرعون تا ان لنا آیاوی بدمونگ دا پارا لأجرن مزدوری ان کننا کچرت امونگا نحن الغالبین غالب لرون کی کچرت سچلو کو ویمونگا غالب رالو کنا نوی چه سنگ دا خپل لخکر خلق لوی تکم اجرت ورکی کنا وی دا اغین سیوا اجرت پزمونگی نو قالن اویل دی فرعون نام او وانکم بشک تاسویدن فدا وقل من المقربین خام خیب دما دنیزدی خلقنا قالن اویلهم دیت موسیٰ علیہ السلام القو غرضوی تاسو ما آسانتم چی تاسو ملقون غرضون کی نو فالقو پس غرضول دی حبالهم اغسق پلو لرا رسی وعسیهم اوام ساگان اخبرو لراب وقالو او اویل دی بعزت فرعون قسم دیوی پچا بعزت فرعون انا بشکال نحن الغالبون من غلب مندن کیو نفعلقا موسیٰ پس اغرد ولا موسیٰ علیہ السلام عصو امساق پلا یوادی نفعیدہ ہی پس ناگہانا ودا تلقف اغسو رسیدون کی ما ستیفکون چکم جوڑاون کیو دی چکم کم دی لاٹیانی کم رسی روڑی وی کنا نو دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دا امسا بس دی طول پسی اگر دی دا طول جی کندن حقا تیر کللقا
نو حضرت موسی علیه السلام څخه چې بیا راغله که نه نو موسی علیه السلام والا د دې دواړو جبړو په مابین کې چې دا لاس وردن نه که که نه نو بیا هم مخکسې امسا ده، نه غټه شوې ده، نه پلنه شوې ده، نه اوږده شوې ده، بس مکه امسا ده. نو ښه جي نو فالقی السحرة پس وردیدل دا جادوگران ساجدین سجده کونکی نو قالو نو ویل دی آمنا ایمان راوړه زمونږه برب العالمین پر رب د ټولو مخلوقاتو باندې رب موسی چې رب د موسی علیه السلام دی و هارون او دو هارون علیه السلام دی. قال نو ویل دی فرعون آمنتم ایمان راوړه تاسو له په موسی علیه السلام باندې قبل ان ناذن لکم مکې د دې نه چې ما اجازت کړی تاسو ته انه بشک دا موسی علیہ السلام چې دی لکبیرکم مشر ستاسو دی الذي علمکم السحر چې ښودلی تاسو ته جادو فلسوف تعلمون پس درده چې تاسو ته به پته ولګي چې څه انه استاذکم وانتم تلاميذه وی دی ستاسو استاذ دی او تاسو څه تاسو شاګردانی ښه نو لو قطعنا درده چې کټ په کومونږ ایدیکم لاسونه ستاسو وارجلکم او خپې ستاسو من خلاف عدل بدل ولو سلبنکم خامخا په سلی به کم تاسو لره اجمعین ټولو لره قالو نو ویل دی لا ضیر اس خبر ندا انا بشک مونږ چې یو الی ربنا ثواب د خپل رب طرف ته منقلبون واپس ګرځېدونکي یو انا بشک مونږ چې یو نطمع تمه لرو ان یغفر لنا دا چې بخنه وکړي مونږ ته ربنا رب زمونږه خطایانا د خطاګانو زمونږه ان كنا دا چې مونږه اول المؤمنین اول د ایمان راوړونکو نه په موسی علیه السلام باندې. نو علماء کرام ذکر کوي یا خدا ساحران داسې وو که نه چې د حضرت موسی علیه السلام مقابلې ته راغلي وو خو د موسی علیه السلام د ادب د وجې نه الله تعالی په لږ وخت کې هغوی ته دومره مقام ورکړه که نه چې د فرعون هغې دمکوپ هم څه اثر نه کو. بس یې کوي سبا نه به انشاءالله په باندې 3 بجې شروع کوو ښه جي او باندې 3 بجې الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. الله زمون د ټولو دا ناسته قبول کا، الله زمون گناهونه معاف کا، الله زمون تقصیرات زمون غلطیانې زمون څومره کوتاهیانې چې دي الله په ټولو د عفو قلم راخ کا. الله مونږ ټولو ته د قرآن پاک صحیح پوهه را نصیب کا. الله د قرآن پاک په ترجمه په تفسیر په الفاظو په معانیو کې زمونږ نه څه قسم له کمې غلطي یا کوتاهي راغلي الله مونږ ټولو ته د هغې معافي وکړه. الله ته زمونږ ربې الله مونږ ستا بندګان یو الله مونږ ټول معاف کا. الله مونږ ټولو ته د قرآن مجید صحیح پوهه را نصیب کا. الله مونږ ته د خپل علم نه علم راکا. الله مونږ ته خپل معرفت او خپل محبت را نصیب کا. الله تعالی مونږ ټولو ته د خپل در نه ډېر لوی خیر راکا. الله مونږ ټولو ته هدایت وکا. الله د حضور علیه السلام ټول امت ته هدایت وکا. الله تعالی مونږ ټولو ته د خپل در نه خیر راکا. الله مونږ ټول د دنیا او د آخرت د ذلت نه رسوایۍ نه غم فکر ناکاره زندګۍ نه محفوظ وساته. الله زمونږ د ټولو جولۍ د خیر نه ډکې کا. الله مونږ د تاڼو تحصیلونو هسپتالونو اکسیډنټونو د آفاتو بلیاتو د مصایبو د امتحاناتو نه الله زمونږ حفاظت وکا. الله مونږ ټول د فقر د غربت د تنګدستۍ د نیستۍ او د ناچارۍ نه وساته. الله مونږ د ایرس او د لالچ او د تمې نه الله زمونږ حفاظت وکا. الله مونږ د غرور او د تکبر او د خودنمایي او د ریا نه وساته. الله مونږ ټولو کې عاجزي پیدا کا. الله مونږ ټولو کې عاجزي تواضع او انکساری پیدا کا. الله تعالی زمونږ ټولو مریضانو له شفا ورکا. الله د امت مسلمه څومره مسلمانان بیماران دي کورونو کې دي که اسپتالونو کې دي الله د خپل کور د کوی اوبه ورله دارو کا. الله د خپل خولې لاړې ورله د شفا ذریعه جوړه کا. بې اولادو ته اولاد ورکا. الله بې روزګارو له روزګارونه ورکا. الله چاته د روزګار او کاروبار ورکړی دی الله په دې روزګار او کاروبار کې ورته ترقی او برکت نصیب کا. الله څومره مسلمانان بې کوره دي الله بهترین فراح کورونه ورته ورکا. الله څومره مسلمانان قرضداري دي د ټولو قرضې د غیبونه ادا کا. الله ضرورتمند دي الله ټول ضروریات ولا د خپل در نه پوره کا. الله تعالی د امت مسلمه د ټولو مسافرو حفاظت وکا. الله زمونږ د ټولو د حرمین شریفینو مقبوله حاضری بیا بیا نصیب کا.
الله د امت مسلمه ټول مړو ته بخنه وکا الله زمون په دې مجلس کې دا حاضر ملګری چې څومره دي یا بهر اوریدونکو چې څومره دي الله ټول ته خیر او برکت ورکا الله ټول ته خوشحالي ورکا الله ټول خوشاله کا الله زمون د ټول د معافی د مغفرت او د بخنه فیصله او فرمایا الله د دې په رزق کې په عمر کې په کاروبارونو کې په اولادونو په صلاحیتونو کې ولا الله برکتونه واچو الہ العالمین خپل رضا ورته نصیب کا الله تعالی مونږ ته چې چا د دعا د پاره درخواستونه کړې دي یا زما د ملګرو ته ویلي دي الله د ټولو جایز دعاګانې قبول کا الله د ټولو جایز تمناګانې پوره کا الله د ټولو جایز ضرورتونه د خپل در نه برابر کا الله زمونږ د ټولو جوړې د خیر نه ډکې کا الله مونږ ټولو ته صحت عافیت استقامت را نصیب کا الله تعالی دا دوره تفسیر په خیر او عافیت سره پای تکمیل تو رسول کا الله زمونږ د ټولو د تمام اعمال الله په خپل دربار عالیه کې قبول منظور کا اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمين برحمتك يا ارحم الراحمين